en los singles, como te da tomar en el video, en el lugar que quieras. Assalamu alaikum grano fogo minawalu tu watanna urukum tri chaw karagne ma khalku ta di chaw koi mal rash sta dawe college de دا د ډیچو په قانون دی ګرانو په ګومیناوالو دا کینسه د جسب ا تبر و فاتیو ولله د بهتر جنتونو ورکی دا دوال راغلی و ما او مال راشه چکر و دا علاقہ د میناوالو ته وخیا ا خو ګومیناوالو کینسه د جسب ډیر خسړیو ا ولله د بهتر جنتونو ورکی او دا کوم ټونل چې دی دا د اجیسه په خله باندې جوړ شوی دی ځکه چې کوم وزیر کوم گورنر کوم څوک براته نو هغه ته چې کوم دی نو اجیسه دا خبره کوله چې موږ ته سورنګ جوړ کا دا اجیسه په کې قسمت نو او هغه سورنګ جوړ شو اجیسه ته لاړ دیر بزرگ دیر قدردان دیر دون شلیو اللہ پاک دیو ساخ داغ قبرم خاورم پا جنت کی پرون دو جمعه پورد بانی داغ خزا و پاد شویو و داغی دوان را گدیو سلیم سردار والده صاحب و دوامو کلو بیتت که بیدوزل دیل سناسته اتمال چیزدشی چکر وو دا لار او دا ټول علاقہ به دې مینوالو ته وخی تاریخ
شديد نيولي وشيطان دو سر داخلي قولي ولا شو نا كان اوز د دي زنا بيوكو بنوارو ما خد دي چوك نمخ كي تلي وما او ویډیو مې شروع کړې وا د غازبی کال اورې خو ویډیو بند و نه پیګم مونږه ګاډې م چلو ما ناستو خدای دې کوم سید کوروالا چې کوم دی او په سلیم سردار مور په چو او پرون جنازې له مونږ راونه رسیدلو او هغه چې کوم دی نن دوال راغلی و به شکر موالیو او ویډیو را نه بند پاتې شوی وا ما خو لګلی پورا ویډیو مې وکړلا خو زر اروانی دا ویډیو مم ډیره دا خو به ودریګه مې اوس دا غوم نو خبره مې دا کوله ګرانو مینوالو چې حاجی حکیم سید ډیر ښه سړی و بزرگ سړی و الله پاک دې دله بهتره جنتونه ورکی دا کم ټونل چې تاسو وینئ دا د حاجی حکیم سید په خوله شوی دی ځکه چې کوم افسر به راته یا کوم وزیر به راته د حاجی صاحب د خولې به وته همدغه ارزو چې مونږ ته ټونل مونږ ته دې سرنګ وویل شي ډېرو خلکو پسې خاندل چې دا څه وایي خو د حاجی صاحب یو بختور سړی و الله پاک یې دې کې قسمت پیدا نه کړ لاړه د دې دنیا نه اوس د دوا محتاج دی الله پاک دې دا قبر خاورم په جنت فردوس کې کړي نو دا هغه ټبر یعنی ښځې وفات شوی و پرون او مونږ جنازې له راونه رسیدلو اوس دوا له راغلي و دوا مو ته وکړله او بیا تللی وم مخکې هغه د ډي چوک نه خو موبایل کې دا مالک ریکارډنګ کېږي خو هغه بټن اسرا لګېدلې وه وزه مال راشه دیجی ویډیو ته وکړه تاسو ټولو ته دوا وکړئ چې الله پاکې په آخرت کې دواړه یو ځای کړي ځکه چې حاجی صاحب ډېر بزرګ بختور او یو پښتون سړی و یو د جرګو د مرکو سړی و او الله پاک دې دا علاقه محرومه کړله حاجی صاحب چې کوم دی نو لاړو مونږ ټول پرې خپه یو ځکه چې د دومره غټ استای نه الله محرومه کړو او هغه پسې چې کوم دی نو هغه د ژوند ملګری هم لاړله بس مونږ به دوا کوو نور بخنه د الله کار دی الله دې وبخي د علاقه به تاسو ته وښیم
Mira, olor allí. Me s'ha perdut el seu, Canadà, ser. Tot me s'ha perdut ni diu aquí. Me s'ha perdut, com en Gaspalam, crec que em poso de Pakistan o de Afganistan, o sumre que me s'ha perdut, diu, te salam, com. Allà t'alà de Fushala, Urogo, Jullari, o allà t'alà, Pak, de خپل کورونو ته خیر او خوشحالۍ او ډکه منګل راولي ځکه چې مسافري سخت شوې ما هم وطنلس کره کړي دي مدینه منوره کې په سعودي کې او ماته د مسافرۍ درد هم معلوم دی ماته د مسافرو شپې ورځې هم معلومې دي خو چونکې زموږ یو غریب ملک دی او غریب ملک کې به څه کېنو چې مسافري هم نه کې او دې ملک کې نور هم روزګارونه نه وي خو زما عرض ټولو مسافرو دی چې دا مسافري شپې ټول عمر سړی ځوان نه وي پیسې وګټئ او حلال یې وګټئ او په ښه طریقې وګټئ او چې د کوره ووتې نو مزدوري به کې تشې منډې به نه وي نه به دیرو کې کینئ خواري وکئ پیسې وګټئ چې سبا راشئ او بیا سې څو روپۍ بیا بېرته کاروبار کوئ دا باقي ژوند هم د اخري عمر هم لږ خوشحالۍ تېر شي لږ په ارام تېر شي زامنو له یو کودونه وکئ کورونه جوړ کړئ نو دا هر سړی په دې ارمان د کوره وځي چې زه به دا مسافري کوم زه به یو پنځه روپۍ ګټم او زما به آینده ښه کېږي مستقیب ما ښه کېږي نو دې دپاره تاسو ما خاص دی چې هر مسافر دی که د هر ځي دی چې مظلوم پاکستاني دی که د افغانستان دی چې مسلمان دی او انسان دی نو هغو له دا په کار دی چې دا مسافر شپې په خوږو خوشحالۍ تېرې کړي او پیسې وګټي او کامیاب تللی دی او کامیاب راشي زما زما ورته خاص دی او الله تعالی پاک هم خوشحاله او کامیاب راورسله زموږ امین کامین مننه مننه میر افضل جی زموږ مسافرو ته دی دومره نشیت او خبرې وکړې دي الله دې په دوی لم د عمل توفیق ورکړي دې مینهوالو په روانه باندې بله کومه کوله چې هغه له نوره ویډیو وکړم دا د ناقد
هذا جات لي موسيقى قصدت وما ديرها حتى او ګران حکومت منوالو دا د شپخلو دا کوم زناکینه را وختلو دی غاړې شپخلو ته او منوالو لایک او سبسکرایب باندې تاسو ایسته کیږي شر تاسو ته ویډیو پاسانې در دیوز مونږ ته سلام ځایو شي ضرور ویډیو د پاره ان تاسو د ما ویډیو په خيږي ضرور لایک ورکوي ډیر مننه ام د دې باندې ویډیو ختمه مومندې جنسي نه منډي نه عبدالجبار تاسو ته بيدار السلام علیکم لایک کړئ.